دا ژوندون رادیو او تلویزیون درنولیدونکو په سلامونو او نیکو هلم هارکلي کوم ستړي مشي وخت مو په خیر له ژوندون رادیو او تلویزیون څخه نیم ساعت خبري ټول د ګوري په ټولر کې مهم مسایل تعقیب شول دی پایله هم د مهم خبرو متاثر ټ ټول دوحه کې د بريټانیا له شاجدافير سره د تعامل پر ارزښت او بشړ پالمرستو خبري شوي سہیل شاهين وای د افغانان لپاره د בריټانیا سفارت له شاشدافیر سره د تعامل پر ارزښت او بشري مرستو خبري کړي دي په دلې د نکې د تعامل د ارزښت بشړ پالمرستو او د خوخي وړ موضوعاتو په اړه خبري شوې دي د وزیرستاني کاروالو په تړهو د پاکستان پر سیاست د کارپوهانونی وکړي دا چر شنو کې دا افغانستان په اړه د پاکستان پر پا روان سیاست نیوا کوي او یا ته واتل د افغانستان پر روان د دوه مخه سیاست لوبوله زه فکر کوم چې دا د د مخه سیاست دی دا بدلی لپاره د خبرې کوي چې دا ثابت کی چې سبا د لپاره د یوې طالبانو د ټیپ د سرحد باندې نور باندې کوټه بوتله نو په افغانستان ټیپ جوړ لري تیر کال په حوادث کې شاوخوا 12000 جنايي پیښه ثبت شوي د كورنۍ چړو وزارت وایي تیر کال په حوادث کې شاوخوا 12000 جنايي پیښه ثبت شوي او د دغو پیښو په تړه او شپاره زر کسان نیول شو دي مو در سالي گذشته 11800 قضایې جنايي صورت گرفتہ کې در ان قضایو 16600 مجرمين بازداشت شول لا ازبکستاني مسولینو سره په سرحدي پوله کې د امنيتي کارکېچ په تړه او د چاروا کو لیدنه د نظر خواندان وي د ترهګري پروان دي مبارزه وازيد اسلامي امارات مسولیت نه بلکې د سیمي هیوادونو هم باید ګامونه پورته کړي او مبارزه علی دزی وب ګروه های تشدد افغاني تنهاوي هي او کومي سفر سپريلي او روانه شونې ته نه وي دا به هغه جهان د خلکو کې شورا هی متقابل تعید وا وارز دا اړه هیږي ورو هی د شتავლونو تر رس خراج لاس اوس هم پام وکړی بشپړ خبرنو تازه سفیوله منطق يم په لړ حملې کورنې خبرنو نسخه په قطر کې د اسلامي امارت د دفتر رئیس ساحل شاهین وایده اس افغانستان لپاره د برېټانیا سفارت لا 43 سالي سره یلي د کاته کړی دی شاهین پر خپل ټوئیټر باندې لیکلی په دغې دنه کې د تعامل د ارزښت بشرباله مرستو اود د خوخي ورل موضوعاتو په اړه خبري کولې دي د دقیقنې په اړه د بريټانیا شاشدافیر هم ټویټ کړې او دوه یلا سرپرست حکومت سره دا خبرو لپاره مهم ځای بلل لده شنون کې لا نړۍ سره د اسلامي امارت پر سیاسي جوړجاړي ټینګار کوي او زیاتوي قتل چرواکي کول شي د خپل نفوذ څخه پر استفادې سره د نړۍوالو او افغانان ترمنشتو واټن راکم کړی কাতার د پر اسلامي امارت د خپل نفوس نه د ګټ يخستو په صورت کې لنډي سره سياسي جوړ جاړي ته د افغانستان لپاره لار پرانیزي شونونکي وايي کاتر په سیمه کې د نورو هيوادونو په پرطلا د اسلامي امارت سره نې کړي چې پر وینا یې کولای شي چې افغانستان ل روان وضعیت ښه واسي دوی لنډي سره د اسلامي امارت پر سياسي جوړښتینګار کوي کاتر یو کشور کوچک اما بسیار صورتمنداست مانند امارات متحده عربی بعض بلند پروازی های منطقوی یا در گسترش رابط منطقوی ندارد. بنابراین قطر تو منافی جدی حیاتی در افغانستان ندارد. ای که حاضر شده طالبان در وجه بزیر دفترش باشه بعدا حکومت طالبان حمایت کنه خصوصا مدل مالی تخنیکی لوجستیکی با خواهش امریکاست چون امریکا بزرگترین پایگاه خود در شرق میانه در دا قطر دارد. از این دفتر طالبان در دوها بسیار مهم است که به اجازه طالبان و تحت نظارت به اجازه امریکا و تحت نظارت امریکا فعالیت میکنه ای که دنیا با طالبان در تعامل قرار داره که مسئله مثبت است یک مسئله منفی نیست چون که مردم افغانستان مطرح است مسئله ادامه کمک های جهانی مطرح است کمک های خصوصا برای مردم فقیر افغانستان بسیار مهم است پاورته وخت کې په کاتر کې د اسلامي مراده دفتر رییس سوهل شاهین وای د افغانستان لپاره د بريټانیا سفارت له چار سنبال رابر چترټون ډاکسن سره لیږدې خغلی شاهین پر خپل ټوئیټر باندې لیکلې دي په دې لیدنې کې د تعامل د ارزښت بشړ پالم رستو او د خوخي وړ موضوعاتو په اړه خبري شوې ده لدي سره هم حاله د نظر خواندان وای د دوهی په ګډون نړيوال د افغانستان پرخنيت نه لري او په کور د نن د افغانانو پر یوالي یو ټینګار کوي دوی زیاتوی اسلامي امارت د شت ستونزو د حل لپاره یو وروخان تګلار غوړه کړی دی, دی انګلستان شوزافیر په دوه کې د سهیل شاهين سره د تعامل په اړه خبري کړی دی او قطر ته د یو مهم هباد حیثیت ورکړه په مونږ کې چې د قطر مهم ده او کنه د مهم مونږ تخپل ولوس مونږ تخپل هباد مهم ده زما هیله د هیمارټ اسلامي څخه درته چې یو میډان روکه روزه خبری رسانې ته لک امیر منلو خان ونتي خپل استقلال یې انکه او د نړیوالو د ګرو غاني څخه ځان اوږور ولا صدر سره د ریګي ولاستیم لاترکی پدې حالت سره چی اوس دوام لري دا حالت د درهېواد عادته بولس د تباهیل لپاره نه دیابودي لپاره نه دی سولې لپاره نه دی جنگ دی ورکی دون لپاره د دې کتنې لپاره د برېټانیا شارداپ رابرټ چټرټون ډکسن هم ټویټ کړي او دوه یې الله سر پرس حکومت سره د خبرو لپاره مهم ځای بللې دی د افغانستان سره د تعامل په برخه کې یو مهم مرکز دی تیرهونی هم په افغانستان کې د برېټانیا د سفارت شاردافير په کابل کې له سرپرست حکومت رئيس الوزرا مولوي عبدالكبير او یشمير نور الولپورو چارواکو سر وکتل او له هغهي سره د بشري حقوقو د خزو د کار او د دکړو پاړه خبري وکړي دا وزیرستانی کډوالو د لیک څخه پاکستان هر کله کوي خو اسلامي امارت په دې کډوالو کې د ټي ټي پ د غړو د لیک شتون او تکل په بش پړتګر دی اسف علي دوراني په تازه مرکه کې د اسلامي امارت حقا ګامونه استایلی چې په وینا د ټي ټي پ غړي ډیورن کرخه تاله چیرماس سیمو د افغانستان نورو زینو ته لیک ډول کیږي خو د اسلامي امارت چارو کو بلند ویلو چې د پاکستان د امنیتي اندېخنولو کابل یو شمېر وزیرستاني کاروال د افغانستان نورو سیمو ته اړیک دوی خو په دې لړ کې د ټي ټي پي د غړو د لیک تکال رات کړي وو همدارس د دا چاړو شونونکو د افغانستان په اړه د پاکستان پر پا روان سیاست نیوکه کوي او یا ته حواله تل د افغانستان پر روان دي دوه مخي سیاست نو په ولې اټ او ټینګار کوي چې تر هغه پر افغانستان کینه بلکې د پولي حق غاړي شتون لري په داسې حال کې چې ټي ټي پ د پاکستان خپل کورنۍ مسله او اسلامي امارات له افغان خارځ څخه د غونډیو په ګډون نړی ته د هر راستره غریز بریدو نو څخه داډ ورکړي خو بیا هم پاکستان د افغانستان له خارځ څخه اندېښنه خایي د پاکستان ځنګړي استاذ یا سیب علي دوراني په تازه مرکه کې د اسلامي امارات له خوا د هغه پیل شوی بهیر هرکلې کړي چې د د پوینا له مخې ټي ټي پ غړي ډویرند کرخې ته لا سیر مسیم د افغانستان نورو زاینو تلیک دې کیګي په افغانستان کې د اسلامي امارات حکومت داسې اقدامات پیل کړي چې د پاکستان هغه اندېخني چې له بهرایي تخپل امنیت پاړه لري لمنزه یوسی خود د اسلامي امارات چرواکو په وار وار د دا دولت سرګندونې رد کړي او د وزیرستاني کاډوالو په لیکد کې د ټي ټي پی د غړو شتون په بش پړه توګه رد کړي دی اسلامی اماراتی چاته اجازه ن워크وی چی د افغانستان خاور د نورو هیوادونو پرزيد وکاروي ټي ټي پي د پاکستان قراني مساله ده او په خپل دي حل کړی لده سره هم حاله یوش میر نور بیا وایي پاکستان د خپل بام واوري پر افغانستان نه اچوي او زیاتوي دورانې د داړې کو د جوړښت پر ځای واټن نه را منست کوي دوی ټینګار کوي چی ټي ټي پي د پاکستان د استخباراتو پلاس جوړه شوی ډله ده, ده. نو دا سپ درانی ورستنې خبره هیڅ کله د باور وړنې دی په افغانستان کې ټي ټي پنس ته ټي ټي پ خپل د پاکستان استخباراتو او فوج ورکرې ده دوی د کوشش کې چې هغه په خپل مهار کې د خپل بم ووري په موږ نراچی او دا سپ درن نم زموږ له دار چې کچې وروکن د پاکستان اساساتو په پا افغانستان کې د افغانستان لپاره کوي نو به ډېر رشتنی او وقبنا موزات خلقته سرګن کړي نه دا چې د پاکستان د اسخباراتو په اشاره باندې خپل आवाज لوړ شنون کې د افغانستان په تړهو د پاکستان پر پا روان سیاست نیوکه کوي او وایي یا د هواد تل د افغانستان په قازي کې دوه مخه سیاست لوبولایدي دا شپږ دوراني خبره چي وایي چې مارټ شکريا دا کوي ټي ټي پي د سرحدات سفار نور منځ کوته بيولدي زه پی ګور کوم چې دا <سؤال> به د ماګییا سچ وي دا مده له یوه پرده خبره کوي چې دا ثابت دي چې سبا د پرده دیوایه तालिबानو د ټیپې د سرحد باندې وو نور بن کوټه بوتل نو په افغانستان ټیپو جوړ لري زه پی ګورم چې तालिبانو د پوجي باندې اسلامي امر د پوجي باندې قالي چې چې ملي په افغانستان ټیپو جوړ لري بلکې هغه به د امساعدو مرات مددوي سره ډیر ا م او ټي ټي په مدل ته پاپ مړستان کې وجود نه لري نو زه فکر کوم چې دا خبره کا مخلصانه نه وي دوه حساسات ویل د ملک ملک ترمنځ لا بو دراوي دا په داسې حال کې د چیل دی ودان دي د پاکستان په ګډون د سیمه او نړۍ ځنی وه ودانو د افغانستان لا جغرافیه څخه د تر هغه لري په برخه کې اندېښنه خو د اسلامي امارت بیا د ټول اندېښنې بی ځای بللی وی تیر کال په هواډ کې شاوخوا 2000 جنهای پیخ حساب شو دي د کورونې چارو وزارت وایي تیر کال په هواډ کې شاوخوا 2000 جنهای پیخ حساب چوي او د دغه پیخو په پا تړاو شپږ زره کسان هم نیول دي د کورونې چارو وزارت وایي عبدالمتين قانی ویلي چې د تیر کلونو په پرطلا په ټول هواډ کې د جنهای پیخو کچا د پام ورډ کامه شويدا بلورتا ام خلق په هواد کې د امنیت په ټینګخ او د وسوالو غلاو پر وړاندې د امنیتی بنسټونو د جدي ګامونو پورته کیدو غوښتنې کوي دا یادونه وړ ده چې د کورنیو چارو وزارت د ذکر شویو ارقامو حق وا په هواد کې مرموز وزن په بسارې ډول زیات شوې دي د کورنۍ چار وزارت وایي تیر کلونو ته پپام پا سرووس محل په هيواد کمیونيتي پیخي خوراره کمي شوي دي د کورنۍ چار وزارت ويان ویل تیر کال په هيواد کې شاوخه دوه لزر جنايي پیخ حساب شوي او د دغه پیخو په تړاو شپږ لزر کساني ول شوي دي د کورنۍ چار وزارت ويان عبدالمتين کاني د غارکام رسنۍ ته وړاندې کړل او ویلي دي چې د تیر کلونو په پرطلا پټول هيواد کې د جنايي پیخو کا چا د پام وړ راکمه شوي ده مسئولین و نیروهای پلیس امارات اسلامی افغانستان در سر تا سر کشور مزنونین و مجرمین را در قضای مختلف جرمی و جنایی بازداشت می نمایند و جهت تأمین عدالت به ارگانهای عدلی و قضایی می سپارن. ما در سال گذشته 11800 قضایی جنایی صورت گرفته که در آن قضایی 16600 مجرمین بازداشت شده مو په عموم میتونیم وګایم چې در せټو سره کشور سطح جرایم جنایی کاملا په مقایسه به سالای گذشته کاهېش چشمګیږي داشته هم در اعظم خلق بیا لامنیتي بنسټونو نغوختنه کوي چې د امنیت د تضمین په برخه کې لا کوټلې ګامونه پورته کړل شي اول تشکر د امنیت خپل د وخت امنیات ښا سید او ورورا مونږه کوم مشکل نه دی لیدل او نور ساحو کې وایي سیده مشکلات به میرسه وایي ولکه زمونږ په ساحه کې جداد نګړار کې زمونږ هم امنیت دی ماشالله دا راز د کورنۍ چار وزارت وایي په هوا د امنیت د تضمین په برخه کې د خلکو پر همکاري ټینګار کوي او زیاتوی هڅه کوي چې په ټوله کې امنیت تامین کړی او په خبره چاته اجازه ورنکړي چې شته امنیت ګډوډ کړی و ما به مردم و ملت خود تعهد می و اطمینان میدهیم که هیچ مجرم و خلافکار بدون پیگرد قرار نمی گیرند اونا بازداشت می و محاکمه می و به خاطر تضمین عدالت به ارگانهای ادلی و قضایی قز... می تا اینکه عدالت صورت بگیرد دا یادوله ورده چې د کورنۍ چارو وزارت د زکر شو ورکامو حاخو په هواد کې مرموز وجنې په بيساري ډول زیاتې شوې دي چې تر ډیره پورې اعلانل په هواد کې روانه بيکاری او کورنۍ ستونزې په ګوته شوې دي دا سرحدونو او قبایلو چارو وزارت پلاوي د ازبکستان له اساس سره لیدل د سرحدونو او قبایلو چارو وزارت وې د شمالي ځون د پلو د ارزون لپاره دا دغه وزارت یو پلاوی د ازبکستان له آزاد سره لیدو کاته تر سره کړې دي دغه وزارت په یو ټویټ کې ویلي چې دا اسلامي امارات د دا پلاوی داکاتنه د دا یو رسمي سفر په تراست کې شوې ده ویل کې چې داکاتنه د دا دوړو هوادونو په ګډه پوله کې دストン زده څړنې په مخه شوې ده په اړینه کې افغان لوري د ازبکستان اساس ته ډاډ ورکړی چې د افغانستان له خاوربه هیڅ دول سرحدي ستونځ نه پېکېږي په دې تړهو کتون کې د ترهګرۍ په برخه کې د افغانستان له خاورې د سیمه او نړیوالو هوادونو اندېښنې بې ځایګني او زیاتوي شي هیوادونو ادا خپل موخو تر لاسه کیدلو لپاره پاسیمه کې د ناامنۍ په لټه کې دي دوی وایي د تر هغه لري په وړاندې د اسلامي امارت ترڅنګ د سیمه هیوادونو هم ګټلي ګامونه پورته کړي پاسمه کې د افغانستان له اړخه د ډډمنتیه په مخه د سرحديونو او کبايلو چار وزارت پلاوي د ازبکستان له استاد سره کتلی یاد وزارت په خپل ټوئیټر باندې لیکلی د سرحديونو او کبايلو چار رئیس مولوي غلام نبي سېم په دې کتنه کې د ازبکستان استادو ته ډاډور کړي چې د افغانستان له لوري به هیڅ ډول سرحدي ستونزې نه پېښېږي دا کتنه د دوړو هیوادونو په ګډه پوله کې د ستونزو د چړنې په مخه شوې ده بالیدنه چې افغان لوري د ازبکستان او پاکستان استازو ته ډاډ ورخړې چې د افغانستان لوري به هیڅ دول سرحدي ستونزې نه پیخیږي شنون کې وایي ترته په پام سره اوس مهال په افغانستان کې امنیت شسوي او ټینګار کوي چې د ازبکستان په ګډون د افغانستان لاړ خدي د سمې وادنو د امنیت په برخه کې هیڅ راز اندیشنه نه لري دا یو سرګند حقیقت دی چې د امارات اسلامي په دوه کال راته کې تروسه کوري ه هیڅ نو پیښه په گاونډي یوادونه کې نه ده شوی چې د افغانستان د خوځښت سازمان دی ځای وژنه په دې خاطر سره د وزبکستان او نورو ملکونو تشويشونه د فعل اندافره بي ځای دي په دې خاطر سره چې دا شي حرکت تر اوسه پوری په افغانستان کې نه ده د رسولک څنګه چې چارواکي د اماراتم ډاټ ورکي ولی په خټول باندې هم, هم تر اوسه پوری د هیڅ نړي د نړي د هیڅ ملک او هغه تا غونډیان په مقابل کې هیڅ نه و دا شی حرکت چې ترورističي حرکت چې د افغانان سازماندهي څو یې وجود نه درلود او نیله لري داغ راز یو شمیر نور بیا وای په دې ورسته کې یو شمیر تر هاګری ډلې د افغانستان د امنیت د ګډ وډ کډو هڅه کوي خو زیاتوی تر هاګری پر وړاندې مبارزه وازی د اسلامي امارت دند نه بلکې په دغه مبارزه کې نړیوال هیواونه هم باید وانډولري او غشتنه کوي چې په دغه برخه کې لس سرپرست حکومت سره همکاري وسی ګر چې په خاطر ادم استفادہ سات افغانستان علي کشورای دیگر مکرر از جانب مسئول امارت اسلامی یا حکومت سفارت فعلی افغانستان برای جهانان اطمینان داده شده است اما می بینیم که گروه‌های تروریست و دهشت افغان همیشه در تلاش گسترش نفوذ خود در افغانستان هستند تا بتوانند با ایجاد بی‌ثباتی در افغانستان از زیر که اهداف شوم خود به کشورهای همسایه و آسیای مرکزی برسند اما مبارزه علیه تروریسم و گروه‌های دهشت‌گردی تنها وظیفه او حکومت سفرا سفلی افغانستان د شرحت کوی نه بودل بلکه هغه جهان د وګخاصو کې شوراوی منطقه متحد با مبارزه علیه ګروه دښته توګان او روس تاسو نو با دری راستا با حکومت سفرا سفلی افغانستان کوی نه موده د دا په داسې حال کې دا چې د پاکستان او هند په ګډون د سیمي حیوادونو د شنګهای په شرمژریزه کې د افغانستان پر اوسنی وضعیت اندیشنه شولې ده. ازبکستان او چین په تیر دوو کلن کې له افغانستان سره نږدې اړیکې پالي او تر دې ودانی هم د اسلامي امارت پلاو د هیوادونو ته سفر نه کړي دي. د صرفه او مجاز او غیر مجاز فعالیتونو روښانه شول د افغانستان بانک د صرفانو او پوری خدماتونو او شرکتونو مجاز او غیر مجاز کړنې روښانه کړي. دا یاد بانک مسولینو ویلي چې دا صرفه او پوری خدماتونو وړاندې کوون کې نشکوالې چې پیريدونکو ته پور ورکړي امانتونه واخلي او د بیل런کو سندونو خدماتو وړاندې او سیستمونه یو کاروي د افغانستان بانک ویان حصیبولا نوري ویچه دا پیسو لیک د اثرو پیر او فلور د اثرو پالیلام کې غډون نقدو پیسو ته د چک تبادله او د صرفه او پوری خدماتونو مجاز فعالیتونه دي د افغانان بانک د صرافانو او پولی خدماتو شرکتونو مجاز او غیر مجاز کولونو په تړهو د یاد بانک وایي وی چې د صرافو او پولی خدماتو وړاندې کول کی نشي کولی چې پیريدونکو ته پور ورکړي امانتونه واخلي او د بای لرونکو سندونو خدماتو وړاندې او سیستمونه وکړي عم دا رنګ دې صرفه او پولی خدمتونو وړاندې کول کی نشي کولی چې له مشتریانو څخه امانتونه واخلي مشتریانو ته پور ورکړي د اډاینو سیسټم عملیات برابر کړي د بایولرونکو سندونو خدمتونه وړاندې کړي او د بایولرونکو سندونو د لیکټ سیسټمونه وقاروي په همدې ډول صرفا نه او د پولی خدمتونو وړاندې کول کی نشي کولی د معاملو او مشتریانو د معاملو سپټولو لاپاره د افغانستان بانک د ټاکل شولار کوونکو او معیارونو پر خلاف د دې سبد غیری رسمي کتابونه او کاروي د پولي خدماتو او صرفعي شرکتونو نشي کولای تر څو د هغو اشخاصو لپاره چې جوازونه نلري په هیواد کې د صرفعي او پولي خدماتو کول نه تر سرکري د افغانستان بانک ویان حسب الله نوري وي دا پیسېلیک د اسارو پیر او پلور د اسارو په للام کې غډون نقدو پیسې ته د چک تبادلات د صرفی او پولی خدماتو مجاز والیتونه دي نوري زیاتوي چې د صرفی او پولی خدماتو شرکتونو مسؤلین نشي کولای چې د ماملو سپټول لپاره د افغانستان بانک د لارخونو پر خلاف د سپټ غیر معیری کتابونه وکروي د صرفی او پولی خدماتو د شرکتونو مجاز او غیر مجاز فعالیتونه د پايسو لیک د اسورو پیر او فلوریا نه د اسورو تبادله د اسورو لیلام په دو تالبي کې ګډول نقد او پايسو ته د چک تبادله د صرفه او پولي خدمتونو د وړاندې کولو کوو ماجاز فعالیت ندي د پداسه حل کې د چ په هیواد کې تر بنګونو را ورسته صرفه او د پولي خدمتونو شرکتونه له په خوارې حصے هبادوالو ته د پايسو لیک تر لیک خدمتونه وړاندې کوي د ازموينو ملي ادارې ویلا 100 کل وروسته به لوړو زده کړو وزارت سره په همغږي د کانکور ازموينو العمومي بنڅخه اختصاصي ته بدلشي او لز د کانکور څخه یوازې په ټولېزو ساينسي او طبي علومو کې ازموينه اخستل کیږي تر دې وران دی د یاد اداري رئیس شیخ عبدالباقي حقاني له بختر جهان سره په مرکه کې ویل ویچه د کانکور ازموينه به تر دې وروسته اختصاصي وی خو تازه د آزموینو ملي اداري ویلی چې دغه چاره به راتلون کې کال لوړز دکړو وزارت سره په همغې تر سره شي سرچینه زیاتوي چې سکل بعد د کونکو آزموینه عمومي ل یاد اداره څخه په خبر شوې خبر پاڼه کې راغلي چې تر دې وروسته د خصوصي په هنتونو کونکو آزموینه هم دا دوی لورې په اختصاصي بنا اخصل کې کې ټاکل شوې چې دا کانکور آزموینه د روان میاشتې پر نهوښته مڼیټا پيرشي او په پینزو دورو کې به واخص تر شي دا ملګرو ملتونو عمومي منشي وايي اسلامي امارات غوړی چې په نړیواله ټولنه کې مودغم شي خو د کار لپاره باید اساسي ګامونه پورته کړي دا ملګرو ملتونو عمومي منشي انټونی ګوترش وايي اسلامي امارات چې غوړی د نړیواله ټولنې یو برخوي دی ته اړتیا لري چې دا بشری حقوقونو د ساتنې او پرمختګ لپاره د پام ورلد ګامونا پور تکړی د ملګرو ملتونو د عمومي منشي د غا سرګنداوني د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو مرستندوی ماموریت یونوما پرون یو شنبې په ټوئیټر باندې خبرې کړي ا وویل دي چې نو موري د غا سرګنداوني د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته د افغانستان په اړه په پا دریمه شپږنی راپور کې کړی دی او سم په مکړې د کابل په بازارونو کې د بهرنۍ اسارو پر وړاندې د افغاني او پیروبایو تا اودا هم د پلازمينې کابل په غړو د هوا د څو لوی خرنو د هوا حالت او دا هم د خبرونو فایل ټولو خبري او تخنیکی همکارانو څخه مننه داوال ژوندون رادیو ټلویزیون صحنیم ساته خبري ټول غچتاست موږاندې خلا تربیه مو پستر رفس پارم الله مول شه خاط او اباد اوس